المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون. دابل سورت شروع شو دیتا سورت المؤمنون وائی. ذکر دے پسر کے پہ ابتدا کے مومنون کلمہ ذکر دا نو ټول سورت انا مولش پنون دا سورت المؤمنون سرا تسمیه دا کل شا پہ اسم دا جز سرا. دا سورت پہ اعتبار دا حالت جمی سرا درشتم سورت تے او بے اعتبار النزول سلور او یایم سورت تے. دا دی سورت ما قبل سرا دا ربط مناسبت تے کہ مخ کی صورت کے اللہ دا فرمائے لیو وفعل الخیر تاسو خیرو کہے دا خیر کارونو کہے. دلتا بیان دے دا افعال دا خیر تفصیلاً التا اجمال شو او دلتا چی دے دا تفصیل شو او تفصیل بعد دل اجمال کی دا امکنی پا ذہن کے رکب پا اجمال کے انتظار راشی تفصیل تا او بیا کم شے چی حاصلی پست انتظار نا او پست تعبنا دا عزی دا منصاف ملا تعبنا. دا اللہ مخ کی صورت کی راغلی ہوا سماکم المسلمین. ابراہیم علیہ السلام تاسو مسما کرے ہوئے پا مسلمین سرا او دل تراغ قد افلح المؤمنون دا ایمان او دا اسلام دا مومن او دا مسلم دا بیس کی مناسبت چکم دے ظاہر دے. ہر مسلم کے دے دا مومن دے اور ہر مومن دا مسلم دے. دیو جنا دا اسلام اور دا ایمان پمینز کے دائی پمینز کے فرق صرف چ دے نو پدید چ مبدد و منتہا دا بلدا او منتہا دا بل مبدد بلدا. شروع دا ایمان دا زڑن دا او ختم پاندامونو دے. شروع دا اسلام دا اندامونو دا او ختم پزڑبانے دے. دا دی مثال دا حرکت سائدہ و دا حابطہ شا. مسافت ایمان او دا اسلام یو دے و دا یو مبدد بل منتہا دا او دا بل منتہا دا بل مبدد. نو فرق دا حرکت سائدہ و دا حابطہ شو. مسافت دا حرکت سائدہ و حابطہ یو دے و دا یو مبدد بل منتہا دا و دا بل منتہا دا بل مبدد. دا فرق شو پا مابین اسلام او پا مابین دا ایمان کی. باقی مراد دے اسلام نو مغا حقیقی اسلام دے. ظاہری اسلام خود منافقانو مو التکی چکم دے نو اگا ایمان و سر نشتا او ظاہری اسلام شتا دے او کم حقیقی اسلام اگا دے چگا ظاہر و باطن دوارا موافق ہوئی نو دا اغبیا دا ایمان سر چکم دے نو اتحاد دے پہ اعتبار دا مسافت سر. دا دی صورت موضوع اگا دادا چے لا عزتا فی الدنیا والآخرتی الا علی التعلق باللہ تعالی. نشتر عزت دنیا و دا آخرت مگر پیسلا دا تعلق باللہ سرا. کہ خدای سر تعلق درست کے خدای سر تعلق ٹھیک کے نو علبتا تا عزت دنیا ملاوی گی و عزت آخرت میں ملاوی گی. وہ بیان اوصاف المتعلقین باللہ تعالی و بیان فوزہم. بل بیان دے دا اوصاف دا متقینو او بیان دے کامیابی دے دا متقین. دا دی صورت موضوع شلا. موضوع آئی صورت مدار عزت الدنیا والآخرتی علی اصلاح التعلق باللہ تعالی و بیان اوصاف المتعلقین باللہ تعالی و بیان فوزہم. دا دیرو کو خلاصڑ بنائے بیان اوصاف المصلحین للتعلق مع اللہ تعالی. بیان دے دا اوصاف دا مصلحین دا تعلق دا اللہ سرا و بیان ضرورت ذالکہ او بیان دا ضرورت تے دا اصلاح دا تعلق اللہ سرا. فإن عزتا دینیتا تفوق عزتا دنیویتا. ذکر دینی عزت چلے دا پا دنیاوی عزت بانی اچت تے کہ دنیا کے ہر سمرہ عزت ہی دے چا اگر دینی عزت تا نرسی گی. لیکن دنیاوی عزت چلے دانا پائیدار دے
او دینی عزت چې دی دا پایدار دی. دا شام ابن عبد الملک ولی عهد شام دراغلی او حج د پاره حجر اسود ته چالار ور نکړه. دې کې زین العابدین صاحب راغی خلق تلار کلاو پر خودلا هغه سره شامیانو هغه تی من هاذا دا سوک دی او الارفو زین پیجنو هي پیجندو ویا سینه چې د شامیانو د ترغبت او مینو پیدا شي. التفرزدق شاعر چې حاضرو نو هغه کې مستقله قصیده چې کوم نه نو دا بیان کړله او هشام غووریدا. هذا علی رسول الله والده امسد بنور هداه تهتدی الامم. دا علی زین العابدین دی او رسول الله د نیکه دی دا په ساداتو کې دی او د نیکه د هدایت په جوان دی دنیا چې کم نه دارو خانه ده. ان عد اهل التقى كانوا ائمتهم او قيل من خير اهل الارض قيل هم. قال تقاش میرے لشی نو دا به ائمه دا به پیشوایانی او کسو کوئی چې غره پدمکه کې سوق دي نو قيل هم جواب به دی چې هم دا خلق دینو. او بیا ورته وای وليس قولك هذا بدوائره او وليس قولك من هذا بدوائره العرب تعرف من القرط والعجم. دا ستادرنه کی دا لا سوک د زین پیجنما دا عربی پیجنی عجمی پیجنی لوح پیجنی او قلم پیجنی. بیا د قصیده هغه ولګي دا د جیل ته دنکو او ځکه چې د مخ کې دا صفاتو کو نو بیا زین العابدین ساوت 1.5 روپۍ جیل ته ولېګلې. اول دا ما د پیسو د پاره نه دی کړی دا خو یو دینی غیرتو چې ما ستا صفت ته د مخ یو کا غرابانه خو نه لګی دا که پیسو د پاره نو ما با داغه صفت کړو نو په لګونو ما ته حاصل شي وي. هغه ورته څنګه د سادات عمده طریقه د چوشه دړ نه وباسو نو هغه بیا واپس ناخلو ای واپس وانه غشت. نو دینی عزت کوم دی دا په دنیا عزت باندې اوچتي. بل پدی کې و بیان دلائل التوحید فی سورۃ الانعامات. بیان د دلائل توحید دی په سورۃ انعامات کې دې کې تذکیر به اعلی اللهم راغه. بل و بما بعد الموت دمر نه پس تذکیر په هغه واقعاتم راغه. بل پدی کې اشارت ته بطلان د نکاح متعیتا. یو قسم نکاح ابتدا د اسلام کې وو رستو بیا منسوخ شوی دی چیتا نکاح متعی ہوئی. کم وقت نکاح دے کم متعی نکاح دے دا دوڑا چکم دینو حرام دی. شیعگان چکم دیغی اسم جائز ہوئی. حالانکہ دا نکاح متعی دا نسخ روایت دا علی سے ابن منقول دے دی کئی دا علی سے ابن منی پخلے ہوئی منگ شیعان علی کیو امنگ دا علی سے پڑھلے دا دیرو کو خلاصہ دا دیرو کو خلاصہ بیان اوصاف المصلحین التعلق مع الله تعالی. بیان د اوصاف د مصلحین د تعلق د الله سره و بیان ضرورت ذالک او بیان د ضرورت دی دی. فإن عزتا دینیتا تفوق عزتا دنیویتا. دینی عزت چې دی دا په دنیوي عزت باندې اوچت دی. او بین دلائل التوحید او بیان د دلائل التوحید دی فی سورۃ الانعامات و سورۃ انعامات کې پدې کې تذکیر بیا لا الا راغه و بما بعد الموت. بل اشارت ته بطلان د نکاح متعیتا. لکه الله فرمایي قد افلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون. تاکي کامیاب دي مؤمنان هغه مؤمنان چې دی په خپل ملک کې عاجزي کوي خشوع په منځ کې رته چې دینو مسته توجه وي دا څنګه چې کله یو خواګوري کله بل خواګوري التفات یمینن و شمالن یا برګوري کتګوري کله په یو خپا کله په بل خپا کله جامع سنډي دا مکروهات چې کم دي په مانځ کې دانه کوي. یو خدا د دې صفت شو خشوع فی الصلات. والذین هم عن اللغو معرضون. او بل هغه کسان کامیاب دي مؤمنان ای د لغو نه اعراض کوونکی. یو خبره کې نه د دنیا فائدې نه د دین فائدې بے فائدې خبره لغوا نو هغه نه اعراض کوي. بل صفت په دې کې اعراض شه د لغو نه.
والذین هم للزکات فاعلون، بل هغه کسان دي مؤمنان چې هغه د زکات لپاره کوون کی، معنا د زکات لپاره ورکون کی. دا اگر چې زکات خو مدینه منوره کې راغله ده، خو تفسیر مدینه کې ده، نفس فرضیت مخ کې راغله ده. کني دا سورہ مومنون چې ده دا خو مکی صورت ده. بل صفت پدی کې فعل د زکات ده. والذین هم لفروجهم حافظون، بل مومنان هغه کامیاب دي چې د خپل عصمتونو لپاره ساتون کی. بل صفت پدی کې حفاظت د خپل فروج ده. الا علی ازواجهم او ما ملکت ایمانهم، مگر پخپل ازواج باندې یا هغه چې مالکان خلاصونه د دي چې هغه د مملوکی وی دا وینځي په ملک یمینی سره، نو هغه سره قربت جایز ده. فانهم غیر ملومین، دا کسان چې دي دی ملامت کړي شي نه دي، دی ته ملامت نشي ورکوله. دا ذکر شو فمن ابتغى وراء ذلك فاولئك هم العادون، سوک چې طلب کی غیر لدینا سوا لدینا، کا نکاح متعیدے کا نکاح موقت او کا زنا دا، فاولئک هم العادون، دا کسان تجاوز کون کی دی دا حد نام. خلیفہ مامون دا متلون مزاجو یو مسئلہ کې د شیعاګانو داغی پر لحاظ بانی چې دینو د نکاح متعی د جواز اعلان کړو. یحیی بن کلم قاضی القضاتو چې خبر شو را روانو پلار اعلان کړي چې دی خلیفہ یو حکم نافذ کړي دی چې هغه د قرآن نه خلاف دی، د حدیث نه خلاف دی، اجماع امت نه خلاف دی، او سره خلق جمع کیږي دربار ته جراسی لوی شورش جوړ شو، بزرګونو خلقو لوی جلوس ته نه جوړ شو. خلیفہ سره خطر پیدا شو د شورش، ولتکین ما سر پدی باندې باسو کا هغه سره دلایل شروع کړ. اخر دعوت محمد توارا ذالک فاولئک هم العادون، بس هغه پدی مطمئن شو او حدیث متبیان کو چې د علی سے روایت کې راغلی دي چې دا د خیبر پر ورځ باندې لحوم د حمر اهلیو او نکاح متعی دا غي ممانات او حرمت دا راغلی دي. علی سے دا حدیث بیان کړی دی. بس هغه بیا واپس په خبره واغستا اول چې اعلان نه نکاح متعی دی دا جائز دی، حرام دی، منسوخ دی. والذین هم لاماناتهم وعدهم راعون، بل صفت د مؤمنانو دا دی چې دی د امانتونو د پاره او د وعدو د پاره رعایت کوونکی. کله خدای امانات تی ور سره، دا بدن ټول د خدای امانت دی. سترګې او غرونه امانت ته، دا ټول با د دې پورا حفاظت کوي. ناجیز طریقه باندې استعماله، د سترګو خیانت بنه کوي، د غوږو خیانت بنه کوي، پلاس به خیانت نه کوي، پخپو به خیانت نه کوي، سترګو به خیانت نه کوي. او بل د چې کوم دې بندګانو امانتونه هغه کې به هم خیانت نه کوي. دا نه د وعده د پاره که خدای سره کوم وعده ده دا غیب هم رعایت کوي، کور کې د بندگانو وعده غبوم رعایت کی. وافو بالعهد ان العهد کان مسئولا، وعده باندې وفا کوي، وعده به تاسو درنه کیږي. بل صفت داده والذین هم علی صلاتهم یحافظون، ابل کامیاب دي مؤمنان هغه چې دی په خپل منځونو باندې محافظت کوي. محافظت دا معنا چې پنځ وختي کوي، په ټولو آداب سره کوي، د سننو، د مستحباتو، د واجباتو، د فرایضو د ټولو رعایت کوي. دغه محافظت ته په منځ باندې دا دومره صفات ذکر شو. اسم اشارت د پاره د تعلیل دی. اولئک الموصوفون بما ذکر، دا چې موصوف دي بما ذکر سره چې ایمان دی، خشوع ده، د لغو نه اعراض دی، د زکات ورکول دي، د عصمتونو حفاظت ته، او دارنګ چې کوم دینو د امانتونو رعایت ته او پمون محافظت ته. دا صفات چې چاکی موصوف دي صفات سره هم الوارثون، دا وارثان دي. کوم وارثان؟ الذين يرثون الفردوس، چې دی په میراث کړي فردوس، هم فيها خالدون، دی په دې فردوس کې په دې جنتونو کې دې کې به دی همیشه وي.
دا دی بیا صفات فاضله شو. نبی علیہ السلام علیه وخت حالت نواهیو بیا چې دینو فارغ شو حالت لري شو الله سونه پورتکل اللهم زدنا ولا تنقصنا اللهم اکرمنا ولا تهنا اللهم لا تسلط علينا من لا يرحمنا. او بیا د آیاتونه ولستل چې په ما باندې دا د آیاتونه دا نازل شول. الله فرمایي ولقد خلقنا الانسان من سلاله من طين. باج دلائل توحید دا ذکر کړي تاکي سره پیدا کړي ما انسان من طين د خد ما پیدا کړي د انسان د سلالینا د خلاصینا چا خلاصه کاینده د چانا من طين د خدنا د جار مجرور رالل ثاني قید د پاره دا اول دی نو خلقنا پر دوړو تعلق دی دا تعلق جائز دی. ثم جعلناه نطفه بیا ګرځول دې ما د انسان لره نطفه معنا سیرناه ما دې ګرځول دې دا جعلنا خلقنا بل خلقنا دا ټول په معنا د سیرنا سره دي. بیا مې ګرځول نطفه اے نسل الانسان نسل د انسان په طریقې متعارف سره دا ما ګرځول د نطفه په قرار مکین کی چې رحم د امید ہے. ثم خلقنا النطفه علقه بیا ما ګرځول د نطفه هغه د وینې خنا د وینې ټوټه دا جمع وینه شي سلوي خره پس فخلقنا المضغه پس ګرځول د ما علقه لره مزغه بیا سلوي خره پس دا د غوښ یو ټوټه شي. فلا خلقنا المضغه عظاما ما ګرځولې دا ټوټه د غوښې اډو کې دې کې اډو کې پیدا شي اندامونه پکې پیدا شي. فکسونا العظام لحما پس غستول دې ما دې چې کوم دې اډو کو تغوخه بیا په غوخه راشي سرمن په راشي دا د انسان تخلیق شو. ثم انشأناه خلقا آخر بیا دلم پیدا کو بل مخلوق بنفخ الروح مخک جمادو اچ روح پکې واچي نو دې بیا بل مخلوق شو. اوس تن انسان حساس انسان جی روح انسان حی دا ته جوړ شو. فتبارك الله احسن الخالقین پس بابرکت الله لوی د صفات د مخلوقاتنا الله چې احسن المقدرین دی خلقا په اعتبار د خلق سره دا په دې مختصر کلام کې الله تعالی د انسان د ابتدا نه تر انتها پورې حالت کوم دی دا ذکر کړو. ثم انکم بعد ذلک لمیتون پس تاغینا تاسو اے مخاطبینو پس د دې مذکور حالت نه خامخامړ کې دن کې آئے سوک زر سوک پس سوک پور کوټوالی کې سوک پځوانه کې سوک په پیړای کې. ثم انکم یوم القیامت تبعثون دا تذکیر شه بما بعد الموت پس لاغینا تاسو پر ورځ د قیامت باندې پورته کول بشئ په حساب کتاب د پاره د جزا او د سزا د پاره. ولقد خلقنا سبعکم فوقکم سبع طرائق دا بیا دلائل توحید دی تاخی سرا ما پیدا کی پاس تاسو نه وہ طریقې و آسمانونه دته طرائق وي ځکه دا طرق دي د پاره د ملائکو د توراتو. وما كنا عن الخلق غافلین او نه موږ د مخلوق نه غافلا د مخلوق ټول کارونه ټول اقوال افعال دا زما په علم کې دي. وانزلنا من السماء ماء بقدر ما نازل کړي دي د اسمان نه اوبه په شکل د باران په یو خاص اندازه باندې. واسکناو فی الارض دا وبم بیا ساری کړي دي پزمکه کې دا د زمکه وبم حقیقت کې د اسمان نه دي هغه کې امانت پرتی دي. وانا علی ذهاب به لقادرون بشک مونږه په بولو باندې په دیو بو سره قدرت لرون کیو. قل ارئیتم ان اصبح ماؤکم غورا ومن یاتیکم بماء معین که الله دا وبډونګي بوزي بیا تاسو په بیلچو په کودالو نشی راځي. ایوتن هغه ویل کې من به روباسو بالفؤوس او المعاول من به روباسو په کودالو په بیلچو باندې په ولا خوب کې سوګرا په دسترګو لګزار ورکو سترګې رانده شو عزت خپل سترګې چینه چې نه دا جاری کا بیا په بیلچو په کودالو باندې وبچ کم دې دار او باس او دا د نوم دمم نه وان علی ذهاب به لقادرون نوم چې بي ځای شوی خلق وینم بي ځای شوی کنه هغه د پاره دا دمم دي. فانشأنا لكم
منگا پیدا کستاسو دا پارا بیہی پدیو بو سرا جناتن باغونا من نخیل دا قجرنا وعنابن دا انگورنا لکم فیہا فواکہ کثیرتن تا دا پارا پدی جن باغونو کی میوی بھی ڈیرے نورم قسمہ قسم میویو پا باغونو کی ومن منہا تاکلون او ددین تاسو خوراک کوئے وشجرتن تخرج من طور سیناء دا رما انشاء کری دا پیدا کری می دی ونا کہ روزی دا طور سینانا دا مراد تینا دا زیتون ونا دا خونو ونا دا خونو ونا دا برکتی ونا دا وی تقریباً 2000 کالو پوری دا خونو ونا دا دی جن دا باقی پاتی کے دیشی او خونه چکم دا دی لرگیم قیمتی دے خونه چکم دا غی میوم دا خوراک دا خونه چی دا غی تیل روغن زیتون دام عرب پہ استعمال کی دا غڑو پا دا استعمالی ڈوڑای ورسر خوری او چی دے ترکاری مرکری پا کی پخی نو دا زیتون ونی تا ذکر اللہ شجرہ مبارکوی لی دی کہ کثرت الخیر او کثرت النفع دے دا توری سینا چی راغل دے تور پاسل کنوم دا غر دے چکم موسیٰ علیہ السلام سر پاغی راز شویو کوہی تور چی ورتوئی سینانوم دا بقعی دے دا بقع کی دا جبل واقع دے نو جبل تور ذکر دی تا توری سینا ہوئی دا توری زیتا اور تا وئی ذکر زیتون بنیاد چی دے دا دغی شروع شوی دے بیا دنیا کے خورشوی دا او دیو جنا سینا چکم دے دا وزن دا فعال بانے دے ہوئی دیکھ یو چی دے عجمہ دا ایو پا دیکھ علمیت تے دا وزن فعلا ندے دا وزن فعال دے دا فعال پو دے سینا فعال تنبتو بالدہنی دا زرغنیگی پا تیلو سرا دین تیلو زی روغن زیتون دین مربیو زی وصبغ للآکلین او بلدارنگ دے دا پار دا خورن کو پخکڑیم دے ڈوڑیم پیرنگیگی ڈوڑیم سر خوڑیشن افغانستان کی دا زیتون باغون ڈیر دی اگئی که کم دین وغا دا زیتون مربع دا زیتون تیل دا ټول دا غینه چې د وباسي هغه کارخانه ته مونږ بوتلیو او پکې دا قسمه قسم ډبی پکې پراتو بیا مولا عبدالمنان داغي وزیر زراعت هغه وخت کې بیا دلته ما ته ټول نه دو ډبی را لګیلو د زیتون د مربینا د دې ګوپیانو د مربینا دا سنور بلا سيدونو هغه مونږ ته لولې باغونه او خول کې دا اوس کال مونږ د دې مرمت کړی دي سره مرمت چولې دا او انشاءاللہ چې د نور کله په نسبت کې به دا 3 چن او 4 چن دا زیات د آمدن وي دي نو زیتون ونه چې کم دا د با برکت چې دی داونه ده وان لکم فی الانعام لعبره نور دلائل ذکر کوي د توحید په شکل د انعاماتو بیشک استاسو د پارا په چار پایو کې عبرت ده نسقیکم مما فی بطونها دا بیان د عبرت ده شرابو سکو تاسو باندې د پګیډو د دی کې د ویني او د خشنو اس اختلاط دې سره نه من بین فرسن لا ودمن لبنن خالصا سائغا للشاربین ولکم فی منافع کثیرۃ تا د پاره پدی انعام کې منافع کثیره دي مستلزات حیوانیه اغینه تاسو پېونه خورای کوچونه تیوزی شمله تیوزی ماسته تیوزی غوڑی تیوزی خیرنه تی جوړوي دا ټول منافع دي د دې حیواناتو نو دو قسم منافع دي یو منافع شجریه دي ایو منافع حیوانیه دي یو ته مستلزات حیوانیه وي بل ته مستلزات شجریه وي ومنها تاکلون عددین خرایم علی لوی غوخي خرایم وعليها وعلى الفلك تحملون او دارنګ په دې انعام باندې او په کشتو باندې تاسو چې دې سورول شي بارونه پکې راوړای سورلیور باندې کوي دیو خان تصفون البر وي یو د وچی کشته دي یو د لمدی کشته دي لمدی کشته دریاب کې چلیږي او خان چې کم دي دا صفون البر دي کنه دا دویم رکو شروع کیږي د سوره مؤمنون د دې رکو مخ کې سره دا ربط مناسبت ته کان فی ما قبلو مضمون التوحید وهاونا مضمون رسالتی
مخکې مضمون د توحیدو دلائل د توحیدو او دلته مضمون د رسالت ته وکلاهما من اصول الدین ادوار د اصول د دین نه دی توحید دې که رسالت ته بل بیان د وبال د متکبرینو دی التا د مؤمنانو صفات فاضلو عدل توبال د متکبرینو دی او داغي منکرینو دی او بیا ورپسې مضمون د توحید هم الله ذکر کوي د دې رکو خلاصہ التذکیر بایام الله پنور کول دی د الله په حوادثو د الله په عقوباتو ومن لم يصلح التعلق بالله فله الذلة في الدنيا والآخرة چاچ تعلق الله سره ټیک نکو تعلق خدای سره درست نکو د پاره ذلت ته په دنیا کې او په آخرت کې خسرت دنیا والآخرة دنیا هم زیان منا آخرت هم زیان من ذلك الخسران المبين وان كل الانبياء كانوا داعين الى التوحيد اولا طول پیغمبران علیهم السلام دی بلون کی توحید تا اولا ہر پیغمبر دا ویلی دی یا قوم اعبدوا الله ما لكم من اله غیره بل مقابله د انبیاء علیهم السلام ته شوی دا د ملأ نشوی دا د قوم تبران کی دی د قوم مالداران چې کوم دی هغه د پیغمبرانو مقابله کړی دا زي په قال ملون کفرو قال ملون استكبروا بل په اعتقاد د دې کې منافات په مابین د رسالت او د بشریت کې دی ویل مونږ ته بشر چې د هدایت کوي دی به انکار وکړو د رسالت د رسولنا بلکې د هغه تعلیم دی د حمد او چې کم دینو په نجات باندې د کافرینو نه چې د دشمن نه سره خلاصي کافرانو اخلاصي بیا د خدای له ثنا وای دا یو نعمت د الله تعالی او نعمت باندې شکریا ادا کول پکار دی دا د دې رکوع خلاصه ده التذکیر بایام الله تعالی ومن لم يصلح التعلق بالله تعالی فله الذلة في الدنيا والآخرة خسرت الدنيا والآخرة ذلك الخسران المبين وأن كل الأنبياء كانوا داعين إلى التوحيد أولا وأن مقابلة الأنبياء عليهم السلام صدرت من الملائكة دا د ملانه صادر شوی دی او بل وان فی اعتقادهم منافات بین الرسالة والبشریة وتعلیم الحمد علی النجاة من الكافرین دکا صاحب فرمائی ولقد ارسلنا نوحا الى قومه تلی گلو ما نوح علیہ السلام رسولا پیغمبر الى قومی قوم پلتا فقال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من اله غيره اول دو دی خپل قوم ته کې ای زما قومه اصل کې یا قومي دی اضافت تپاره تلطف دی ای زما قومه عبادت کوي د الله نه تعالی در اله معبود غیر د الله نه او فلا تتقون تاسو تقوا نه کوي چې د دې شرک نه ځانو ساتي د معصیت نه ځانو ساتي فقال ملأ الذين كفروا ولا ملأ د قوم معتبر د قوم چې کافرانو من قومه د قوم ددنا ما هذا الا بشر مثلكم نددا مگر بشر دې تاسو پشان چې بشر شو د څنګه پیغمبر شو یرید ان تفضل علیکم اراده لري چې غرواله حاصل کې پتا سو باندې ځان غوړه کوي ولو شاء الله اکه خدای اراده لرلوي لانزل ملائکتن نازل ملائکی دا کافرانو او ملائکو جو دی منو ځنې خلک ملائکو د وجود نه انکار کوي وای خقوتونه دی غیته ملائکی وي ناکار ایت شیاطین وي هم د شیطانانو نه انکار کوي هم د ملائکو نه چې کوم دی دا انکار کوي نو خدای به ملائک چې کوم دی دا نازل کړیو او اله بشر چې دی دا را لیک ما سمعنا بهذا فی آبائنا الاولین دا سو درجه د انکار شولې نه دیوري دلی مونږ په دې مذکور سره چې بشر دی پیغمبري په آبادن چې اولین دي دام بالکل د واقع نه خلاف څومره پیغمبران چې راغلي دي خټول بشر راغلي دي ادي مونږه ډوري دلیل دي دا شیطان ډوند او کونک انو الا رجل نه د مگر دا یو رجل دی به جنتون چې په د باندې لیونتوب دی جنون دی په د باندې دا د لیونتوب خبرې کوي فتربصوا به تاسو انتظار کوئ دتا حتی حین تر وخت مقرر پوری هغه سده چې وخت د اجل ده
دنیا نه بلرشي بد موږ به بیغمه شو. قال رب انصرني بما كذبون. 9.5 کال تبلیغ ورته وکړو، هغه کې محدودی چند کسان د کشته کې راتلون کې هغه پکې پیدا شو، نو ټول قوم په کفر باندې. نو دوی چې اې زما ربا الله ته انکشاف وکړو، ستاسو ایمانی چې چاروړې دارو نور نه وروړي. نو بد بیا الله ته زاری وکړه چې خدای په کورواله پرې نه دی، ته کپری دی بدکار دی، بدکار نه بدکار پیدا کیږي. او دې اې زما ربا ما سره امداد وکړي، پتا چې دې زما تکذیب وکړ. فاوحینا ما وحی وکړه الیه دتا ان اصنع الفلک باعیننا ووحینا، چې جوړه کشته زما په مشاهده کې او زما په وحی سره. خدای ما کشته خو نه دي جوړې کړي، ولته کار شروع کا کارساز زیمه تختی مختی برابرولې کشته شروع کړه، دی بچتل ټوخه به کولې. یا نو اسرت نجارن بعد ان كنت نبيا، اوس نجار شي او مخ تر اوسه پوری نبی. فاذا جاء امرنا، چې امر زما د هلاکت دی قوم، وفار تنور اجوش کی تنور، چې هغه تنور د خباز دی وفک او زیو ای تغاروقا ویل شو، ای کې بغلې د ابو شروع شي دا علامه ده. فسلک فیها من کل زوجین اثنین، پس داخل کپدی کشته کې د هر صنف نه د هر نوع نه دو جوړای نارینه او زنانه د پاره د بقا د نسل. واهلک او داخل کدی کې اهل قل الا من سبق علیه القول، مردمان سبقت کړي قول چې هغه اهلیوا یوا او دارن لکنعانو. منهم لدینا ولا تخاطبنی فی الذین ظلموا، مخاطبه مکوا ما سرا په استدفاع د عذاب کی لدینا، په شانداز کانوی چې ظالمانو مخاطبه خدا هلاکت لپاره د کړي وا، خود استدفاع د عذاب مخاطبه ما سره مکوا. انهم مغرقون، دی محکوم علیهم بالاغراق، دی لا غرقی خو نه دی، او حکم دار پښوی دی غرقیږي با. د کښته چې را دی دا د پاره د بچاو د بل عذاب نه ناراضي، او د سیلاب د عذاب د دفع د پاره کښته علاج دی. نو دا مقام د دې خبرې شي چې هل سوارو محکوم بالاغراق، دی محکوم بالاغراق دی ذکر پسې تاکید راغی انهم مغرقون، بشک دی محکوم علیه بالاغراق دی. فاذا استویتا، چې کله برابر شي تو وانت ومن معك، چې څوک تا سره دی علی الفلک په کشته باندې، فقل الحمد لله الذي نجانا من القوم الظالمين، ثنا وایت په دې نعمت باندې، ثنا د الله لره، حس الله چې مونږه اخلاص کو د قوم ظالمنا چې دا کافران دي. وقر رب انزلنی منزلا مبارکا، او دا دعا کوي چې اے زما ربا ما نازل کې کوز کې زید نازلې دو ته چا مبارکی با برکت ای، وانت خیر منزلین، او تغور د کوزون کو نه. ان فی ذلک لآیات، بیشک دی مذکور کلامی د الله د قدرت. وان كنا لمبتلین، تری شان ان مخفف من المثقل، شان د منغو ابتلا کون کی آزمائش کون کی. ثم انشأنا من بعدهم قرن آخرین، بیا میں پیدا کا پس لدینا نور قرن بل قرن راغ، عادیان رالل سمودیان رالل. ارسلنا فیهم رسولا، دی کی مولیگ رسول ہود علیہ السلام صالح علیہ السلام، منهم لدینا وقال لهم اورتویل ان اعبدوا اللہ، تاسو عبادتو کید اللہ، ما لکم من الہ غیره، نیتال معبود غیر دا اللہ نا، افلا تتقون، اللہ تاسو دخنے نری گینا او ځان نساته دی شرک او د کفر نه. دا درېم رکوع شروع کیږي د سوره مؤمنون نا. د دې رکوع ما قبل سره د ربط مناسبت ته، کان فی ما قبلو تبلیغ نوح علی نبینا و علیہ السلام، ما قبل کی تبلیغ نوح علیہ السلام په ډیره بهترینه طریقه. وانا جواب المتکبرین من قومه، دلته جواب د متکبرینو دی او چې کم دی د قوم ددنه. بعدم التسلیم، چې موږ ستا خبره نه منو، او طلب د نصرت د نوح علیہ السلام د الله نه، اجابت د دعا ده دی، او دارنګه اجابت د دعا د نوح هود علیہ السلام، داغه د دعا اجابت ته هم ذکر کیږي. د دې رکوع خلاصہ، من لم يصلح التعلق بالله تعالی نفله الفضیحة، چا چې تعلق بالله درست نکو داغه د پر رسوایی ده. وایمه انکارهم عن الرسالة والبعث، بیان د انکار د منکرینو دی د رسالت نه
او د باس بعد الموت نا و بیان هلاکهم او بیان د هلاکت منکرینو دے وان لكل امه اجل هر امت پاره او نیټوي فاذا جاء اجلهم چکل نیټه د دې مقرر راشي لا استان ساتم ولا استقدمون یو سات د مخ کیږي نه رستو کیږي بل بیان دے د واقع د موسی علیہ نبی السلام هم او هلاک د منکرینو دے ففيه التذکیر بایام الله د الله په عقوباتو د الله په حوادثو پدې کې پن راغې او ذکر د واقع د حضرت مریم هم دے اجمالا او بیان د عاقبت تکبر دے عاقبت د تکبر چې دے هغه هلاکت ته تباہی دا او بربادی دا وقال ملأ من قومه ولا معتبروا دا قوم د نوح علیہ السلام نا الذين كفروا هغه معتبر چې کفر کړو وکذبوا بلقاء الاخرته او دی تکذیب کړو په لقاء د اخرت باندې د اخرت لقاء چې دی هغه دی نه منلا هغه نه انکار کو واطرفناهم فی الحیات الدنیا مولا نعمتونه ورکړو په حیات دنیا کې سیویل ما هذا الا بشر مثلکم ند دا مگر بشر د استادو بشان یا کن ما تاکلونا خورین چې تاسو د سنه خوراک کوئ او ما تشربون اسکین چې تاسو کم سکئ تاسو بجان خوراک کی اسکاک کی بنده دے د څنګه پیغمبر شو ولنا تاتم بشرن پښې تاسو تاسو کې دیو بشر مثلکم استادو بشان انکم اذا لخاسرون تاسو بجان کاران یې دا د ممسوخ فی الترت حال دی چې کوم هغه دغه فائدہ وی نفع وی هغه ته خسران وی چې کوم خسران وی هغه نفع غنینو ایعدکم یا تاسو دا وعید درکې انکم اذا متم چې بشک تاسو کله مړ شئ وکنتم ترابا او شی تاسو خور زری زری شئ وعظاما او ډوکی شئ انکم مخرجون تاسو بیا راځئ شئ هیهات لما توعدون بعیده د لري خبره ده د هغه د پات سره وعده دا ډېر لري خبره ده دا نشي کېدی ان الله حنا حیاتنا الدنیا دا انکار شه د بعد الموت نه دا جن مگر جن زمونږ دی دا سه جن چا دنیاوی جن دی نموت و نحیا دی کې بمرو دی کې به جمد کیږو وما نحن بمبعوثین خو دوباره بیا جن نشتا پس تمرنا انو الا رجل افترا علی الله کذبا نه مگر دا یو رجل دی چې جوړ کړی دی د دانستا په الله باندې درو او ما نحن له بمؤمنین موږ د پاره ایمان راوړونکي نیو سو درجه انکار وکړو د رسالتنا د باس بعد الموت نا د نوح علیہ السلام ته انکشاف وشو چې ایمان راوړی دی دوی راوړی دی نور نه راوړي نو الله نے سوال وکړ قال رب انصرنی بما کذبون اے زما ربا امدادو کی ما سرا هغه چې دې زما تکذیب وکړ قال اما قلیل لیصبحن نادمین دلګي زمانه نه پس عن زمانن قلیل خامخادی به وګرځي پیمانتیا کوونکی بخپل بخ پیمانه شي خو بیا بخ پیمانتیا فائدہ نه ورکوي فاخذتهم الصيحه اني دي در عذاب بالحق په حق سرا فجعلناهم غثاء وګرځو ما دي لرا اغا دغه غندخړي لکه سیلاب په سر باندې غندخړي راځي نبتن یابسن فبعدا للقوم الظالمین هلاکت تی د پار د قوم چې کوم دی دا ظالم وې دلته صحیح تعبیر کوي په عذاب سره ځکه صحه په دغه قوم نه وراغلي مراد صحیح نه دلته عذاب دی څنګه نور قومونو لپاره چا لپاره صحه په شکل د عذاب کې راغلی و دی باندې عذاب راغی ثم انشأنا من بعدهم قرونا آخرین بیا ما پیدا پس داغینا نور قرون نور پیڑا رالی نور صدای رالی ما تسب امتن اجلها سبقت نگی امت دخپل نیٹینا بیا من امتن فائل لی دا تسبقو دا پارا حرف جر زائدہ پا فائل باندی رازی کفا باللہ وکیلا کفا باللہ شہیدا نور دا کفا باللہ حسیبا ما استاخرون او ندی رستو کی ثم ارسلنا رسولنا تترا بیا لی گلیو ما پیغمبران خپل تترا مانا متتابعین متواترین یو بل پسیب کلما جا امت رسولها اور چراغل امت رسول دی نو کذبوه تکذیب کړو
فاتبعنا بعدهم بعدا ما در پہ کباری پبادو پسی پہ ہلاکت کے کم قوم کے انکارو کو ہلاک پراغ یو پسی بل بل پسی بل وجعلناهم احادیث امگد خلق میں ان کی خبری خلق دی داستانونا داغی واقعات ای قصص دا ذکر کی فبعدا لقوم لا یؤمنون فبعدا بعدا لری دیوی دا اللہ دا رحمتنا ہلاک دی پہ ہلاکی دو سرا اگر قوم دا پار دی ہلاکتی چی دی ایمان نروڑی ثم ارسلنا موسیٰ وخاو ہارون بآیاتنا بیاولی گما دیر مودا پس موسیٰ علیہ السلام اور روح ہارون علیہ السلام پخپل موجدات سرا و سلطان مبین او پغلبی ظاہر سرا الى فرعون تا و ملئہی ارکان دولت دا فرعون تا فاستکبرو دی تکبرو کو وکانو قوما عالین دا یو قوم علو کون کی تکبر کون کی لقا علو ادانا فقالو دی اویل انؤمن لبشرین مثلنا ایام ایمان لوڑو دا دو بندیانو دا پارا چا زمون پشان دی بندیان دی وقومهما لنا عابدون او دا دی قوم زمون دا پارا او خادمان دی بروین دی مکتن مرینو کار چی کم دے دا اخلو سخ کارنو اربانی کو منگ با دی تابداری کو داغا نخوتو دا تکبرو داغا غرورو فکذبوهما دی دا دوارو تکذیبو کو فکان من المهلکین انجام سشو شد مهلکینونا دا دا تکبر دا نخوت دا انکار دا نبوت دا انجام شنو ولقد آتینا موسیٰ الکتابا ورکو ما موسیٰ علیہ السلام تا کتاب چا توراتو لعلهم یهتدون دی دا پارا چی دی پہ ہدایت پہ عمومی ایک تورات چکمو ایک عقائد اعمال اخلاق معاملات معاشرہ طول دا ہدایتو ہر اسمانی کتاب چکمی مشتملی پہ ہدایت بانیم وجعلنا ابن مریم و امہو آیتن دا اجمالی بیان شو دا حت مریم او دا عیسیٰ علیہ السلام گرزلو ما عیسیٰ ابن مریم علیہ السلام او مورد دا آیتن یو علامہ دا اللہ دا قدرت کہ بے پلار اللہ پاک دا دین اولاد پیدا کبھی دا ظاہری اسبابنا و آویناہما ما زیور کے دا دور لرا الى ربوتن یو مکان مرتفع تا بیت المقدس تے یا دمشق تے یا فلسطین دے بیت المقدس تے دے اشپارس ملا وی دا نور دنیا نا دا اوچت تے قادیانا نزان لنم داغی ربوی اخدے آدھا دی چکم دینو دا قادیانانو اغا گار چے دے اغا ایلے نم ربوی اخدے ذات قرار و معین دا سی مچت مکان چے صاحب دا قرار دے او معین او دا چیندار اوبو التکی اوبوم دیری دی او خزائی دے خمقام دے نم دا سلورم رکو شروع کی گی دا دی سورہ مؤمنون نا دا دی رکو ما قبل سرا دا ربط مناسبت تے کان فی ما قبلو بیانو بعد رسول و اقوامہم مخ کی بیانو دا بعد رسولو او دا اقوامو او دا غید انکار او دی دا حلاکت وانا خطاب لهم بالامر بالاکل بالطیبات والعمل الصالح دل تعمر دے دی امتونو تا او دی پیغمبرانو تا پا اکل طیباتو سرا او پا عمل صالح سرا دا اولی طیباتو تخصیص کی فإن اکل الحلال له دخل تام فی قبول الطاعات دا حلال خوراک چے دیں دل اختام دے پا قبول طاعاتو کی حدیث کی آئی چو بندہ حج تراشی بیت اللہ تا مخام خلاری یا رب افعل کذا داو کی وملبسو حرام خوراک پوشاک حرامی مشرب حرامی وقضغو بالحرام پا حرام لوی شوی طول یاد سود پیزی یاد جواریوی یاد رشوتی یاد غلاوی حرام مالی فان استجابو لہو کمزے دعا قبول شی نہ قبلی کی زد پارا داد دی ما قبل سرا ربط چدے او مناسبت چے دا دیرو کو خلاصہ مقصد کل الانبیاء واحد دا طول پیغمبران علیہ السلام مقصد یو دے ونسب عینہم مشترکن او دا دی نسب العین چے دے مشترک دا غصد اصلاح القوم اصلاح دا قوم دا عقیدتا وعملا واخلاقا ومعاملتا ومعاشرتا چے دا دی اصلاح ہوشی عقیدتا دا معاملات ہوشی دا معاشری ہوشی ورد زعم بعض الناس اور رد دا زعم دا بعض خلقو بأن
امداد معهم بالاموال والبنین مسارعۃ لهم فی الخیرات. د خلق دا خیال دی چې دې سره امداد کی په مالونو په زامنو دا مسارعات ته په خیرات کې پنیکو کې دا مسارعات نه دی بلکې دا استدراج دی. وليس الامر كذلك امر دارن نه دی بل هو استدراج لهم دا دې د پاره استدراج ده کنه. وان التکلیف بما یطاق تکلیف کی راضی پما یطاق برای لا بما لا یطاق پما لا یطاق به تکلیف ناراضی بل بیان د تکبر د قوم دی او دا متکبرین دی. وان الناس اعداء ما جهلوا خلق داسی دشمنان دی چې کوم شی باندې نه پوهیږي ای سره دشمنی کوي. والتذکیر بایام الله تعالی او تذکیر دی د الله په حوادثو وبیان الصفات للمؤمنین د مؤمنانو بعض صفاتونه صفات مادحه هغه بیانوي. یا ایها الرسول کلوا من الطیبات وعملوا صالحا اے پیغمبرانو علیهم السلام خورئ تاسو د طیبات د پاکو حلالونه ذکر پسی وعملوا صالحا ذکر کو عمل صالح په قبولیت کې دی حلال خوراک لرا دې د پاره چې کوم دی دا دخل دی د نیکان خلق او تنو پرې خو دي چې رزق دی او دا ګډ وډي نو بس هغه بلو تنته تللی دي. انی بما تعملون علیم تاسو عمل کوئ زه په عالم ما فاجازیکم. وان هذه امتکم دا ملت اسلامی دا تاسو ملت ته تاسو مسلک دی امتا واحدتا یو امت یو ملت یو دین وانا ربکم او زستاسو رب ما فاتقون ما نوی علیکن. فتقطوا امرهم بینهم زبرا دی پریک امر پا مابین خپل کے ڈل ڈل احزابن او چاہے اختلاف کو چاہے انکارو کو چاہے اقرارو کو. کل حزب بما لدیہم فرحون ہر ڈلا پاغا سرا چی دوی سرائی ایبانی خوشحالی معتزلی پہ اعتزال خوشحال دے خارجی پہ خروج خوشحال دے رافضی پہ رفض خوشحال دے دہری پہ دہریت بانی خوشحال دے نصرانی پہ نصرانیت خوشحال دے یہودی پہ یہودیت خوشحال دے مسلمان پہ اسلام خوشحال دے ہر یو پخپل شی بانی چکم دے دا خوشحال دے. کس نگویت کے دوغی من ترشس لے کر اندان چشید میں گیرن قلو مستوت ای سکتارو نوی او چسو کے اخلی نوے سکی کخواگی والی کتاروی نو پریگ دین. فذرهم اللہ پرید دی لرا فی غمرتهم پا گمن دا دلالت دا گمراہ اخپلی کے حتی حین تر وقت مقرر پورے. ایحسبونا یا دی گمان کئی انما نمدهم به اغا چی دیلم امداد ورکوم پاغی سرا من مالین دا مالنا و بنین دا زامنونا نساعد لهم فی الخیرات دیل جلتی کوم بنی کو کے دا دی پنی کو کے جلتی دا ندا بل دی پوئیگی نا دا خو استدراج دے. ان الذین هم من خشیت ربهم مشفقون دا دا مومنان صفات فاضل دی دا غیب المقابل بیشک آغا کسان چی دا اللہ دا خپل رب دا یرینا مشفقون یریدون کی دی. والذین هم بیات ربهم یؤمنون آغا کسان چی اتون دا رب بانی ایمان روڑی. والذین هم بربهم لا یشرکون آغا کسان چی رب سر شریک نہ پیدا کی نہ ذاتن نہ صفتن نہ عبادتن نہ امرن نہ حکمن. والذین یتون ما آتو آغا کسان چی ورکی حقا چی کم ورکول کی من الصدقة والاعمال خیر دا صدقینا دا مال دا خیرنا اخلوم وجلتن دو نیردن کی زما صدقه با قبول شی کنا زما عمل با قبول شی کنا پدی خطر کی انہم الى ربهم راجعون بیشک دی ربتا راجع کدن کی دی فیجازیہم اولئک سارون فی الخیرات دا کسان جلتی کی بنی کو کے وهم لها سابقون دی دنی کو دا پار سبقت کون کی دی اگر مخی خلق بدو تا سبقت کون کیو ادینی کو تا سبقت کون کی. دا سا تکلیف مالا اطاق داغی اللہ منع بیانی. لا نکلف نفسا الا وسعها نمکلف کو منگا حس نفس مگر پقدر طاقت دے نفس چسومر در طاقت تے تکلیف مالا اطاق دانشتا. ولدینا کتاب ینطق بالحق منظر کتاب دی جنق کی بحق چلوح محفوظ دے. وهم لا یظلمون اور پدی بظلم نشکولے. بل قلوبهم فی غمرتن بلکہ رون دی چی دی
دا په جهالت کی دی، فی جهالتن و دلالن من هذا لدی مذکورنا د دې کتاب نه، ولهم اعمال من دون ذلك، اعمال غیر لدی نورم بد اعمال لدیشته، هم لا عاملون دی غیر پر عمل کون کی دی. حتی اذا اخذنا مترفیهم، تر دې پورې چې ونیسو متنعمین د دې قوم بالعذاب په عذاب سره، هم یجأرون ناسا بدی بیا چغی وهی، لا تجأروا اليوم چغی موینن رضی، انکم منا لا تنصرون، بیشک تاسو جمانا تاسو امداد نشی کولی، سوک نشته راتی چنما عذاب ساتو نه دفع کیم. وقد کانت آیتی تتلا علیکم، تاسو حالت سوداولی په تاسو دارالل وای تاسو چې اتونه ما په تاسو لستلی شو، فکنتم علی اعقابکم تنکسون، تاسو به خپل پوندو باندې واپس کیدون کی ترجعون قهقرا، هغه ته مشاکرا مستكبرین به، تاسو تکبر کون کی وای په دغه بیت الله سره. دا سیاق نه معلومیږي ای بالبیت الحرام بانهم سکان الحرم المحترم، تاسو بویل موږ سکان د حرم محترم یو، مجاورین د بیت الله المکرم یو، دا تاسو تکبر د پاره منچوا. شامرن دا تاسو قصه وهون کی وای، او تاسو چې د تهجرون تترکون القرآن، قرآن مو پرې خودو، نظر حارب او د عجم نقشی راوړي د رستم د اسفندیار او به تلسلی وی تاسو محمد سامسته اولین بیانی زم درته بیانوم. افلم يدبر القول، ایا دی تدبر او فکر او سوچ په قول کې نه کوي بلکې ودی کی. ام جام مالامیات اباهم اولین، ایا راغله دیتا اچنا ابا اولین تا محکم پیغمبران راغلیو بشر دیتوم راغلی دي. ام لم يعرفوا رسولهم، یا دی خپل پیغمبر نه پیژني، خی پیژني چې دا محمد امین دی، محمد صادق دی، دیو ترشتی په محمد سامویل او امین ورته ویل، فهم له منکرون چې دی در پر انکار کوونکی. ام یقولون به جنہ، دا خپل موانی د دې ذکر کوي باطل، ایا دوی داوی چې په دمانه لیوان توپ دی، بل جاهم بالحق، لیوان توپ نشتا بلکې په حق سره. واکثرهم للحق کارهون، اکثر دینا د حق د پاره بدګنون کینو. ولو اتبع الحق اهواءهم، په شرط دی کتابداریو کې حق د خواهشاتو د دین، لفسدت السماوات والارض، فاسد بی اسمانونه او مځکه او منفی ناسوک بدی کې دي، د کا ټول به معصیت شي، چې ټول معصی شي نو سبب د فساد د مځکه د اسمانونو دی. بل اتیناهم بذکرهم، مې په ذکر او په پند دي سره، ومن ذکرهم موردون، دي د خپل پن اعراض کوونکي دي نه مني. ام تسألهم خرجا، آیاتم سوال کې دینه د تاوان اجرت نه غواړي، ستنه غواړي، کله دامانی ګرځي. فخراج ربک خیر وهو خیر الرازقین، پس هغه تاوان د رب ستا او اجر د رب ستا بهتر دی، او خدای غوره د رزق ورکوونکو نه دی، ستا اجر الله سره دی. ان اجرک الا علی الله وانک لتدعوهم الى صراط مستقیم. دا اوس فرق دی په مابین دای د خیر او د دای د شر کې. دو قسمه داعیان دي، یو دای د خیر دی، یو دای د شر دی، یو دعوت الحق دی، یو دعوت الباطل دی، یو دای د حق تا، یو دای د باطل تا. په خوان دا سلسله را روانه ده، ستیز کار رہا ہے ازل سے تا امروز، چراغ مصطفی سے شعر ابو لہبی، ازل تنن دی پوری دو دن پا پیکار پا جگڑا روان دی. یو تر تشرات ابو لہب دو اور بصری دی، بل تر چراغ مصطفی دے دا نبی علیہ السلام دا دین چکم دے دا چراغ دے. تدی بلی صراط مستقیم تا ادانوری ستا بلی ای بلی صراط معوج کگیل آلیتا. وَإِنَّ الَّذِينَ لَا يُؤْمِنُونَ بِالْآخِرَةِ، آنکسان کی مانی پا آخرت بانے، عن الصراط لناکبون، ددغ صراط مستقیم نا دی گرزیدون کی دی پکگلار دی پنی غلار ندی کنا. وَلَوْ رَحِمْنَاهُمْ، اللہ وی پشرد دی کپدی رحمکم، وَكَشَفْنَا مَا بِهِمْ مِنْ دُرِّن، پرانزم دی بانی دی کم در و تکلیف، لَلَجُّوا فِي طُغْيَانِهِمْ يَعْمَهُونَ، دی با اگدوالے کئی پا اخپل سرکشی کی، یعمہون چا حیران بوی، دی بلارا پا سرکشی کی اگا امتداد اگدوالے دا ورکین. وَلَقَدْ أَخَذْنَاهُمْ بِالْعَذَابِ،
مانیولو دی په عذاب سره دا نافرمانه فمستکان ربهم دی عجزی رب تونو کلا ما تضرعون او نزاریو کلا رب تونو حتی فتحنا علیم بابا ذا عذاب شدید تردی پوری جو پران نواب دی باب دا عذاب شدیدہ سوک میں پس سیلاب غرکل سوک میں جمدی پدمکنن استل چابانی سحر آلا چابانی سلیر آلا 50 آل 50 اذا فیہ مبلسون ناسا بدی پا عذاب کے نومیدو دا ہر خیر نگنا دا پینزم رکو شروع کیگی دا سورہ مؤمنون نا دا دی رکو ما قبل سرا دا ربط مناسبت تے کان فی ما قبلو بیان کارہین للحق مخ کے بیانو دا بدگنون کو دا حق دا پارا بیان عاقبتہم اور بیان دا عاقبت دا دیو وہاونا اقامت الحجت علیہم دلتے اقامت دا حجت دا بدیبانے بے بیان دلائل التوحیدی و دلائل البعث بعد الموت پا بیان دا دلائل التوحید سرا اب پا بیان دا دلائل دا بعث بعد الموت سرا اتماما للحجت للمنکرین دا پارا تامولو دا حجت پا منکرین بانی دا دی پینزمیر کو خلاصہ التذکیر بآلاء اللہ تذکیر دے دا اللہ پہ انعاماتو ومنہ التوجہ الى اصلاح التعلق باللہ دا دی تذکیر نبا توجہ راشی اصلاح التعلق باللہ سرا وانکار المنکرین عن البعثی انکار دا منکرین دا باس بعد الموتنا وبعد دا توحید دا توحید بعد دلالم بیانی ما اعتراف الخصم زنی دلیل داسی اور چاغت دا خصم اقراری پکے اگر پہ اقرار کئی دیکھو اقامت دا توحید دے ما اعتراف الخصم و بیان دے حاتی دا علم دواری تعالی دے کل مغیبات و مشاہدات لرا دا تقسیم چی راضی دا غیب و دا مشاہد دا منگتا راضی منگتا زنی حاضری زنی ران غائبی خدای تطول حاضر دی دا خدای نس غائب چی دا نشتلے دا غیب تقسیم کی دا پر منگتا عالم الغیب والشہادہ دا دیرو کو خلاصہ دا وهو الذي انشأ لكم السمع والابصار والافئدہ پاک رچالے پیدا کردی قوت دا سمع غوگونے در کری پغوی قوت دا سمع دے مختلف آوازونا مچاپیرانا راضی او غوگ ترازی دا غوگ مثال چی دے دا پیپ دے دا بوتل خلی چی دی دا تنگئی پیپ پکے کی دی ای که شید چولان دیزی وقت شیر آدی اوڑا تا کزی گخکت ازی دا لزکیمی سترگی بغوگو واورا پسترگو دا عبرت قتلو کا والافدا ورونا رتا خبر کزا کا قلیلا ما تشکرون دے لک تا شکر با یعنی شکرن قلیلا تشکرون کنم واللہی ذرا فی الارضی ترعکم فی الاتوا اغدا تاسو پیدا کے پدمکہ کے ویلیہ تحشرون خوارکڑے وطن درمان آباد دے ولی تحشرون اللہ تبستاس و حشر کی ولی یحی و یمید آچا جمدی کول کئی امر کول کئی ولو اختلاف اللیل والنہار دیل اختلاف دے رضی او دشپیش پتی رض راضی رضی پر راضی کل رض لنڈی کل شپا لنڈی کی او فلا تاقلو تا سوچ نکوئے کی دی دا پارا مبدل مغیر دا سوک دے بل قالو مثل ما قال الاولون بلکہ ویلی دی مثل داغا چلو منو خلقو کم ویل کہ پیغمبر دا پیغمبرین نے انکار دا باس باز نے انکار دا توحید دا اللہ نے انکار قالو غداو ددی مثل لما قالے ایزامتنا کلچ منگڑشو وکننا ترابا امنگا خورشو ایزامن اڈوکی شو ریزا ریزا شو انا لمبعوثون ایا منگ بی بیا جمدی کولے شو نشو کہہ دے استفام دا پار دے انکار دے لقد وعدنا نحن آباؤنا هذا من قبلو تی وعدہ شوا منگ سرا وزن پلرونو سرا مخکل دینا دا پخوان دا وادی را روانی دی ان هذا الا ساعت الاولین ندی دا مگر قصیدہ دا پخوانو خلقو قل لمن الارض من فیها دا دلائل دی پا اعتراف دا خصم سرا تو ورطو آیا چاہ دے پر از مکہ سوک پدی کدی ان کنتم تعلمون کتا سپوئے گئن دانی جی دا بوت پار دی سیقولون للہ زرد چی دی باوئی چی دا مازو کر چی دی دا طول اللہ دا پارا دی قل افلا تذکرون دا تاسو پن نالے قل تورتو آیا من رب السماوات السبع ورب العرش العظیم سوک دے رب دا اسمانون وہ او رب دا عرش عظیم سیقولون للہ دی بزروی دا اللہ دا پارا دی یعنی دا معلوم شلا کہ کم خلق دا خدای نے انکار کی
عددی مشرکان نه بدتر دي. دی خدای مانو او شریک عبادت کو سره پیدا کو. کوم خلق چې هغه دهریان دي کمینس دي دا خدای د وجود نه د سر نه منکر دي بلکې د ابلیس نه ملاندې دي. ابلیس خدای مانه کنه منه رب ما غویتنی ربي ربي بیا بیا خطاب رب سره کوي. هغه هم د رب د وجود چې کوم دی قائلو دي د خدای د وجود نه انکار نه کوي. وې دا د مولا جان تخیل دی او خدای نشته اعوذ بالله. کردم اندر مقالاتش نگاه لا کلیسا او لا الہ نہ عبادت خانہ منی او نہ خدای منی. قل افلا تذکرون تاسو پن ناخله دینا. قل تورته وایا مر رب السماوات ورب العرش العظیم سوک در رب دو اسمانونو او رب د عرش عظیم. سيقولون لله بیا عبادت الله د پاره دی. قل افلا تتقون نو تاسو ځان نساته تقوا نکوي د دې شرک نه ځان نه بچ کوي. قل تورته وایا من بيده ملکوت کل شیء سوک دې په قبضه قدرت کې بادشاہی د هر چیز و اجیر ولا اجار علی دې پناه ورکه په د باندې سوک پناه چاله نشي ورکوله چې خدای دې چا د غیر اراده ولري به سوک نشي بچ کوله. ان کنتم تعلمون کچری تاسو پوهیږئ. سيقولون لله دی به عزت چې د الله د پاره دی. دا ټول اعتراف د خصم نه. قل فانا تسحرون کم تصرفون عن الحق اړول شي د حق تنا سره د دې اعتراف نه. بل اتیناهم بالحق بلکې موږ عادي ته په حق سره وانهم لکاذبون او دی دروغجن دي په انکار د رسالت کې دروغجن په انکار توحید کې دروغجن په عبادت د بوتانو کې دروغجن. متخذ الله من ولدن دا پاچارت کې چې خدای له ولد ثابتي نه د نسر الله ولد ما کان مؤمن الہین او نسر الله سره الہ بل لکدی چوي اذل ذهب كل الہ بما خلق. دی وخت به بول کړیو هر الہ پاغه سره چې پیدا کړیو د هر وخت مخلوق ولا علی بعضهم علی بعضین علوب کې بعض په بعض باندې مقابله به جوړ شو. خدا مقابله نشتا نظام برحال دے مالک بل شریک نشتا. سبحان الله عما یصفون پاکی دهغنا چې دی صفت بیانی چې شریک دے یا بنات دی یا چې کوم دی ابنا دی. عالم الغیبی دا چې الله چې دی عالم د کل مغیباتو وشهد کل مشاهداتو فتعالى عما یشرکون برتر دی الله داغنا چې دی شریک پیدا کی الله سره. دا ټول دلائل شو د پاره د اثبات توحید او د پاره د ابطال د شرک به اعتراف الخصم په اقرار د خصم سره. دا شپږم رکوع شروع کیږي د سوره مؤمنون نه. د دې رکوع مخکې سره د ربط مناسبت ته کان فی ما قبلو بیان المنکرین عن التوحید والبعث مخکې بیان د منکرینو د توحید او د بعث نه او دلته سوال دی د عدم معیت د دوی سره چې دوی سره معیت مکوي دوی سره مرګتیا مکوي د دې مجلس کې مکینه تعلیما للامتی ظاهر خطاب نبی علیہ السلام سره کوي او په حقیقت کې دا تعلیم دی چې کوم دی امت تک نه. د دې رکو خلاصہ بیان احساس الناقضین للتعلق مع الله یوم القیامت بیان د احساس دی د ماتون کو د تعلق الله سره پر د قیامت باندې و بیان الطریق الفیصلتی بیان طریقې د فیصلې د پما بیند دوی کې و تذکیر بایام الله وبما بعد الموت او تذکیر دے د الله په حوادثو او پاغه واقعاتو چې مرد پس راتونکي وان الانسان انصاب لا تنفعه هناك انصاب التنف نور کوي بل هناك المدار على الاحساب دون الانصاب التمدار په احساب دے په اعمال دے په انصاب باندې نه دے کنا. بندے عشق شدی تر کے نسب کن جامی کان دریا فلان ابن فلان چیزیں نیس چې دې شک مند شي نسب پردا ای جامی پدې لار دې چې فلانې د فلانې زوی دا اس حقیقت نه لري کنه. لیس الفتا من یقول کان ابي ان الفتا من یقول ها انا ذا ځوان دې تنوي چې ما پلار را سمانی کدا سو زه دائما خپل کمال ښکارا کړم. والتذکیر بما بعد الموت وبأيام الله دا بل بیان دے د وزن د اعمالو چې اعمال به تللی شي بل بیان د اعتراف د مجرمینو د خپل جرم باندې
وبین حول المحشر هیبت محشر او عاقبت د صبر او بیان دو بال سخریه چې څوک ټوکېږي پاله حق پوری او دیندارو پوری داغي انجام بدی کوي و بیان توحید او په دې کې باندې توحید هم دینو قل ربي او ته زما ربا اما ترینی ما یعدونا په شرط دې که خای ماتا هغه چې عدد دي څه چې عذاب دی رب زما ربا فلا تجعلنی فی القوم الظالمین ما مگر دې په قوم ظالمانو کې دا سوال د عدم معیت شو د ظالمانو سره تعلیما للامه تعلیم د امت ته پاره دی وانا لا نريك ما نعدهم لقادرون بیشک موږ په دې خبر وانه او خو تا ته چې موږ وعید ورکو د عذاب قدرت لرونکو دا زماره قدرت د بار نه ده کنه ادفع بالتي هي احسن سیئه تعلیم د محاسن الاخلاق دی او تاری د امت ته دفقو په طریقه چې احسنی صدفقو السیئه سیئه دفقو هغه دا دفع د ظلم کوا په عفو سره دفع چې کوم دی داغه د بدی که در سره سوکو کی داغه د بدل هغه چې کوم دی نو احسان کوا وافع من ظلم کاسن من اساء الیک چې کوم ظلمو کی عفو کوا سوک د سره بدو کی تو سره کوا دا محاسن الاخلاق دي نحن اعلم بما يصفون من عالم پاغه چې دي کوم صفت بیانی وقر رب اعوذ بك من همزات الشیاطین تو اے رب ادم پناه غواړم پتا سره د نزغات د شیطان نه د شیطان د وسوسو نه پناه غواړم لکه د شیطان وسوسې چې دي دا ډېر خطرناک دي ډېر ناکار دي هر چا د خپل مزاج مطابق وسوسې غورځي دا مزاج شناس دی د خلق و مزاج ډېر خپويږي تاجر ته تجارت کې وسوسه غورځي عالم ته په علم کې غورځي پیر ته په پیرای کې غورځي مزدور ته په مزدورای کې غورځي داغه مناسب کار دی کوي دغه د شیطان وسوسې جدي صحابه کرام به حضور ته ویل چې موږ تداسي وسوسې راشي چې موږ د کویله چې او د سوزو او چې بار ته کارنم دا اوجتموه دامومه او دامومو چې مومه په انکار کوي خفقان به کوي ذالک عین الایمان دا د ایمان عین ایمان دی دا صریح الایمان دی ځکه چې دا غل چغلا کوي ناجومات کې نه کوي د وګری ګټ نه کوي د خوشي ځای ګټ نه کوي مال چرتینو الته ګټ کوي نو شیطان چې وسوسې چاته غورځي غته پته لګي چې څور سره شته ځکه دا نقصان کوي او پناه غواړم پتا سره ای زما ربا چې دی ما ته حاضر شي حتی اذا جاءت احدكم دا حتی لپاره د ابتدا دی چې راشي او تن ساتو ته مرګ قال دی بوي رب ارجعوني اے رب ما واپس کی جمع د پاره تعظیم دا یا من یا ملائکه ربی اے ملائکو د رب جمع ما واپس کئ دنیا تبیا لعلی اعمل صالحا دې د پاره چې عمل صالح کما نور خې پرچی ډکشي دا پرچی د ما غلط راغلی دي او د گناهونو او د نافرمانو دا غیر راغلی دي فيما ترکتو چې ما کم پرې خو دي کلا من دې خبرنا بیا په دنیا ته نشتا انها کلمه هو قائلها دا یو کلمه دا چې د دې وین کې د سزان لپاره کوي چې ما واپس کا مرای برزخ لا یمبعثون وړاندې دي ته برزخ دی تر ورځ د قیامت پورې نو درې عالم دي عالم دنیا دا عالم عقبا دا او پمن کې عالم برزخ دی چې ساده شنه اوزي قیامت نه قائم شوه دي ته وی عالم برزخ یو واسطه ته وی دام د دنیا آخرت میں کې واسطه دا یو دریم ځای دی کنه فیضان فی خف السور دا اوس بیان دی دا غباس چې کله پوکې والی پشپیلای کې فلا انصاب بینهم نبی انصاب ما ویني کی یا تفاخر کی بیا په فخر کی نسب خو کټ کیږي نوی به نسب او چې تفاخر په کو دنیا کې هغه بنی اوس یوم الدین په دغه رضبانی ولا تساءلون نبی یوم له تپوس کې وخت به تپوس کوي او بعض علی بعض تساءلون د محشر وګد چې د موتین دی وخت دی وخت تفوتونه کوي بل وخت باندې کوي فمن ثقلت موازینه هغه څوک چې ترانوي طولونه ده فاولئکم المفلحون دا کسان کامیاب دي دینه طول د اعمال معلوم شو چې طول اعمال حق دی معتزله نے انکار کوي الہ کوئی طول برادی قرآن پہ گواہ دے احادیث پہ گواہ دی اور دا امام بخاری اخیری حدیث ذکر دا وزن اعمال ذکر کرے
فاولئکم المفلحون دا کسان کامیاب دي. دا یو قسم خلق دي. من خفت موازینه هغه څوک چې سپک تورونه ده فاولئک الذین خسروا انفسهم لا چې دي ځان من کې حصے د نفسونو خپلو فی جهنم خالدون کی به جهنم کې همیشه تلف وجوههم النار سوزیبا مخونه د دې لره اور هم فی کالحون دی په دې کې تر شرووی یو شونډه به کتر راغلی بلوي بر راغلی بد شکل بی او ويقال لهم ورتبلی توبیخا الم تکن آیاتی تتلا علیکم ایا نو آیتونه زما چې پتا سو بلسته شو فکنتم بها تکذبون تاسو په دې تکذیب کوونون قالو دی به اعتراف د خپل جرمو کې ربنا ایزم ربا غلبت علینا شقوتنا عالم غنی بدبختی زمونږه وکنا قوما ضالین ام قوم گمراهو یو وخت به انکار کی والله ربنا ما كنا مشرکین بل وخت به اقرار کی د محشر وګد مقام دی یو وخت به انکاری یو وخت به اقراری ربنا ایدم ربا اخرجنا منا او باسی من د دې اور نه د دې جهنم نه فإن عدنا كما عودوا كنا فرمانه تا فإنا ظالمون من بظالمانو قال اخسوا فيها ولا تكلمون ذلیل اوسه په دې اور کې ما سره خبره مکوئ انه كان فريق من عبادي بشك یو فرقه زما د بندگانو نه یقولون دی بویل ربنا اعزم ربا آمنا من ایمان راوړل دي فاغفر لنا متبخنو کې ورحمنا پم رحمو کې وانت خیر الراحمین او تغور درحم کون تاسو بس چل کو فتخذتموهم سخریا تانی چل دی لره پټو کو سره پر بم ټوک اور پس کولی حتا انسوکم ذکری یر کدین استاسو زما ذکر دا استاد لپاره وای شو ګرځید وکنتم منهم تضحكون تاسو بدی پر خاندل کنا انی جزیتهم اليوم بیشک د جزا ورکم دی تنن ر دی بما صبروا دې صبر کړی دی وانهم الفائزون بیشک دی کامیاب دی او په خپل مقصد کې هغه داري چې الله دیدار جنت دا ورته حاصل شنو تم فی الارض الله په لسان ملائکو تپوس کوي زمکه کې مسونه وخت تیر کړو عدد سنین پشمیر د کلونو قالوا لبسنا یوما او بعد یوم دمر بهول د محشری یو رضا یا باز ردامو تیر کړی دا بیا شک راغې عادین نو سوالو کې د شپینون کو ملائکو نه تپوس وکړه قال الا بستم الله تعالی دنګ مگر لګ د دنیا څومره عمر چشي لګ دے لو انکم کنتم تعلمون فشرددی ک تاسو پویدلای کنه افعل انما خلقناكم عبثا وانکم لا ترجعون ایا تاسو ګمان کوئ ما تاسو پیدا کړ عبث بے فائدی بے مصلحتا بے حکمتا ہر کار کی د الله حکمت ته وانکم الینا لا ترجعون تاسو به ما ته نشو واپس کولې بشئ فتعال الله الملك الحق برتر دے اللہ او چې دے جو بادشاہ دے او حق دے لا الہ الا ہو نشتے غیر دا اللہ نبل سوکا رب العرش الکریم مالک دا عرش کریمہ دے کنم اللہ الہ آخر کی بیا مضمون توحید کرے گی عورت پا مشرکینون او تذکیر بے معباد الموت اگر سوک چی اگر بلی اللہ سر بل الہ لا برحان لو بھی دل برحان پہ نشترے دا صفت اسی دا بنا بر اتفاق دے کنی دانے چے دا سے علاج تے چے برحان والا پی بھی دیل برحان بالکل نشتا او الہ مطلقاً بل نشترے وینما حسابو عند ربی حساب دا پنیز دا رب بانے دے انو لا فی الکافرون بے شک نہ کامیاب کی کافران حضور تا تعلیم اور کئی وقر رب اغفر ورحم انت خیر الراحمین ویتا ایز ما ربا مغفرتو کے ماتا اور رحمو کے پما وانت خیر الراحمین او تو غراد رحم کو ان کو نوے ستا رحم چکم دے دا دیر زیاد تک